هغه خپل بزګري به میکاله یو غنم به میکراله یو تاریخ به میکراله یو جواری به میکراله یو فالیز به میکراله دا مومنان په ساتلی وای وسو هیڅ کار نه کوز نه سم کوله وسو دا دغه مومنان دا بعد دا لسم تلای مزوري دا ما ختلم دا ما لا سونه ګور دا شین د ټکور ټکور سوي دي زم مزوري کوم د خشت یا بدغه کوم د ورځې دوه دوه سوي را کول وسو خو نس نسل ستانه دوه سو سنه درېسه و دې چې په دالت کښنانو په دالت کالي پرې ولې د په مزوري هغه دې چې په ماس مال دا ډوډۍ پخ یې څوک په کار نه دا مومنان ګور لڅ په شې دي په دا واور کې په دا وبو کې شي نه لرم دې در په دار يم دې نوک نوک مې بیا بیا پر بیرې زم چې دا مومنان دي دا وزو څنګه چې مرې دا مرې دا مولا کا څه کوي چې دا مرنس یو دا نو لور مې دې مړه په خیانو کې دا زایم تای ته ورا وشو دغه مې وګي دا غز ما خیمه دې ټکو ټکو دا ګور شي نه خیمه ست نه شي ست نه بوتس نه بل ست کاش کی وای دا مومنه کښنا کوم مومنه دا د زخر سوم سو کې ولا کر سره غواړي په اگر دا کیم کې سوک نه غواړي مجر زورتان چاره غواړي هغه ته زور کو نو خا په لاد مفلس هم چې مفلس نه په پنځه لکم دا خپل لور نه خرڅول دا ما شوم دا پرمن زه نه خرڅوم هم ګر وسه ایتاجم